Aslam alaikum. Dear Haid Bandirolu. Adizelum de Nanda. Or Dachkum da Gura Pumuron that will skip skiddy parakan. Halak ski kaino, the landi. Daram si jagidale. Thank you.
ډیر زیات هایټ باندې ده او باران هم نری نری شروع ده. دا لږ سویس کې اول لږ موقع ده چې هغه دخشین دي، داسې اوبه دي لکه زنګ ونیولې. او ګوره خلک ماشومان هم راوستي ګډیانو کې. باران شروع ده، ښایسته والا باران ده. مخامخ دلته نه لفټ ډېر سیزونه وي، بس دا سویس دا ښه کار کړی چې هر ځای چې کوم دی دی خپل اسوت وایي چې جال خور کړی ده پیسو دپاره. که نه دلته نه لفټونو کې دی پیسې ورکوي، ختلو پیسې ورکوي، کنه کزیدو که خپل پیدل روخه چې بابا خامخا کوزیږي هغې به پیسې ورکوي. نو داسس خم ده لږ ډېر عجیبه لک. او زه لږ لاندې کوشم، خا ډېر هایټ باندې ډېر زیات زور کې و. بس سلا د خیر کوي. دلته ګلونه دي، د پیدل ټول ډېر ډېر زیات ځایونه دي پیدل، لبره لار ختمي ده. که نه بس چې هڅه وتی چې سګرټ نسکې اور وخت لري باډي د خاوي نو بس ټیک ټاک بیا زمونږ برنګه سګرټ څکې زخرونو کې هم ګرځم. بیا ته به وباس بیا سړي زه دا پیپړې چې کوم دي نن هغه ته راشي خولې ته راوخشي. ګډ ښه دلته پکچر دی پاره. که نه پوان فوټو ښکاري به دا چې کوم دی. بیا لږ شو دلته بیا دا بس دلته که څوک راځي خامخا سویس ته څوک راځي نو دلته چکر لګول پکار دي، ځکه سویس چې کوم سیټي دي هغه دومره نه دي ښایسته. دا یو کله د دې کلي نوم دی نندا، نو ډېر زیات ښایسته، ډېر زیات ښایست پرې ختم ده. خو پیدل واک دپاره چې پیدل ګرځي که نه لکه څوک چاته خوند ورکوي چې یاره زه تنګ شوی یم، نو ډېر ښایسته ځای ده. د ګوره ټولو غرونو کې پیدل لارې تلي ستاسو کلی پرنګه سم سم ستاسو کله به دیر پرنګه. نو خلک خیجی انجوای کوي. دلته مخال 16 فرانک هیډ باندې والی اډلټ باندې او وفا چې کوم دی 8 فرانک دی لکه لفټ بره رخیجی. که نه ډېر زیات ښایسته پانورامیک لاړ شي، ډېر ښایسته سینز دي. څوک څه په سایکل ښه نو مطلب دی باندې دا به مري خو هارټ بیماري نه به نه مري، دا به بس بیماري ورته لګېدلې بنې هارټ والا. مونږ پیدل نه شي ګرځېدای، زمونږ ګاډی هم چې رخېږي دویم درېیم ګیر کې. دا ګوره دا به چې کوم دی دې ته به هارټ بیماري بالکل نه کېږي. دې سیند ته بیا راغلو، سفر خو هم ډېر نه وکړو، دا بس لارې تللي بهیم لاره نومونه لیکلي.
Mm-hmm.